بسم الله الرحمن الرحیم چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی. د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو. په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کم چې ډېرې اهم دي د کم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. میرے پاکستانیوں، آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں. وہ دو اہم نکات، پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے جو ناحق جیل میں ہے، بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں. ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا، اس نقطے پہ سب کو بلایا اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا. اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے علاقے کے لوگ ہیں لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. دوسری ایک چیز اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے. یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے. اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں. تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے. ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم. تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے. تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے. کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے. آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں. اور آج اس جرگے میں جو دو فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر ایک.
और नंबर 2 कि ये जो हमारे मासूम लोगों को इन्होंने शहीद किया है, तो एक तो मैं अपनी सूबाई हुकूमत से कहता हूँ कि इनकी हर मुमकिन इमदाद करे। अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कहता हूँ कि इनको बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ना, इनका हर लम्हे साथ देना है। और तीसरा ये कि हम इस जर्गे की तरफ से FIR इनके ऊपर दर्ज करने की सिफारिश करेंगे और हम दरख्वास्त देंगे और इनके ऊपर FIR भी करेंगे। इनका खून ऐसे राहक नहीं जाने देंगे। ये कोई इस तरह बेआसरा लोग नहीं थे, ये ऐसे नहीं थे कि इनका कोई था नहीं। और आप अंदाज़ा करें कि इन्होंने बाकी इलाकों में क्या कुछ किया होगा। जब पुख्तो की ताऊ से सो खबरें कुम जमा पुख्तनो ताऊ तो पता रहा कि नन च पाकिस्तान के खासकर पर खैबर पुख्तनख्वा के कम बिया द बम बारूद और द धमाको हालात रवान दी दिन मख की माता खबर कड़ी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह कि जमा को पाटे मान वदरी तो न सिर्फ स्वात बल्कि पूरा मलकन डिवीजन प्लेन अवल सो स्वात और मलकन डिवीजन के अवल दहशत गर्दी शुरू करूँ डालरी जंग शुरू करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पमा बाने ढेर प्रेशर हो ढेर खबर खबर ने मातवी ची असम्बली रुकन मना जोड़ेगे द मड़कवलो जमा पसर माने पैसे वर्कवलो मतलब सस چې کوم دیو کولې شو هغه وکړل خو زه خدای پاک شکر ادا کوم زما قوم تاسو گواهی چې ما ځان به کور کو خو تاسو مې به کور نه کړی. نو زه تاسو ته نن یو ریکوست کوم کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته ویلو بجلی حکیم صاحب ته ویلو نور مرګر ته ویلو چې دا قوم را کون کا ضرورت خبره کومه خبره دادا چې ما څه کولې شو ما کړی دي زه نن تاسو आवाज جوړېږم زه بیا هم جوړېږم خو د سوات او د ملکن ډیویژن خلکو ملکن والا ته ټول ته وایي چې خپل امن به یقیني جوړوي. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي د جنوبي اضلاع والا د سابقه فاټا والا د پیښور والا د ټول زما ډیر مرګرتیا کړو کړ چې ما ستاسو لپاره आवाज چتو دوی به आवाज نه پرې راځم موږ خلک دي دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانی دي دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي کونسلران دي نو د خپل قومون سره میلاو شي که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ترازی ډایرک په جماعتونو کې اعلان نه کوي په شریک باندې پسې راوځي زه بدل आवाज ته توم زه بدل مهم شروع کوم خو په خپل امن به سمجوته نه کوي ځکه کنن زدر په دریمه ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړی ما تاسو کور نه وران نشي تاسو به کور نه شي زموږ خويندې مې د سرتوري نشي نو دا سره زما امانت ته زرته ریکوست کوم زرته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي. دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان نن تاسو ګوري په سواد کې د ځان ته پوسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو خو ما څنګه راوړو خو عمران خان حکومت اوس کوم ځل راوړلو زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي نن کوم موټر وې دي کوم یونیورسيټیان دي کالجونه دي که سړکونه دي که هیلث کارډونه دي که نور ریلیف شیزونه دي که جماعتونو کې سولرایز کول دي که ټوریزم دی دا ټول هر څه چې مونږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي اځمو لپاره کړی دا نو موږ ټول بر عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړی تاسو په نور مرګرتیا کوي. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنت منصوبه را پاکي باندې ما ټول قوم سره اپیلوم کړي او تاسو احتجاج هم کړی خو یاد ساتئ که فرض کدو کنټرولمنت پلان جوړو دغه ته دغه څه ودرې کو څنګه چې خپل امن ته ولاړو مونږ رچا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي مونږ به جوړاو دوی به راځي او راني به او ځان پکې جوړي د دې شتون اجازه نشته. ما پښتنو خپل امن لپاره د خپل ترقۍ لپاره د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم تاسو به مو ودرېږئ په دې به سمجوته نه کوئ زه په هر ځای کې یم تاسو आवाज یم زه به تاسو आवाज جوړېږم ما چې د دوی سره کوم مقابله غستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغه په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره زه په خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی زه راغلی په سیاست ته دی وجې ما چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راټاوېږي زما مور لګېدلي خو د بل چا مور به نه لګي ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه زه سره ولاړ یم تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ په امن به سمجوته نه کوئ الله یو همیشه خوشحاله ساته په اتفاق ساته وایي سیال پښتون یم فطرت مې د عقاب دی مین په سوات یم مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو په ایمان واوره سالاره خوښمونه
زمانه سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کم چې ډېرې اهم دي د کم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا په پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. میرے پاکستانیوں، آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں. وہ دو اہم نکات، پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے جو ناحق جیل میں ہے، بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں. ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا، اس نقطے پہ سب کو بلایا اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے، اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا. اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. دوسری ایک چیز اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے. یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے. اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں. تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے. ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم. تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے. تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے. کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے. آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں. اور آج اس جرگے میں جو دو فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1. اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے. اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے. اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR
इनके ऊपर दर्ज करने की सिफारिश करेंगे और हम दरख्वास्त देंगे और इनके ऊपर FIR भी करेंगे। इनका खून ऐसे राहक नहीं जाने देंगे। ये कोई इस तरह बेआसरा लोग नहीं थे, ये ऐसे नहीं थे कि इनका कोई था नहीं। और आप अंदाज़ा करें कि इन्होंने बाकी इलाकों में क्या कुछ किया होगा। जब पुख्तो की ताउस सरे सो खबरें कुम जमा पुख्तनो ताउस ته پته را چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پختونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي. د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو. او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولای شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم زما قوم تاسو ګوایې چې ما ځان به کور کو، خو تاسو مې به کور نه کړی. نو زه تاسو ته نن یو ریکوست کوم کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته ویلو، بجلی حکیم صاحب ته ویلو، نور مرګر ته ویلو چې دا قوم را کوون کا ورته خبره کومه. خبره دا ده چې ما څه کولای شو ما کړی دي. زه نن هم تاسو आवाज جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو ملکنډ والا ته ټول ته وایي چې خپل امن به یقیني جوړوي. په نور خیبر پختونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پیښور والا، د ټول زما ډیره مرګرتیا کړو کله چې ما تاسو لپاره आवाज چتو. دوی به आवाज نه پرې راځي موږ خلک دي. دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم تاسو د ویلج کونسل کمیټیان دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومون سره میلاو شي. که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرکټ په جماعتونو کې اعلان نه کوي، په شریک باندې پسې راوځي. زه به د اواز ته توم، زه به د مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوي. ځکه کنن زه در په در یم، ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړی، ما تاسو کورونه وران نشي، تاسو به کور نه شي، زموږ خويندې مېندې سرتوري نشي. نو دا سره زما امانت ده، زه ته ریکوست کوم، زه ته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي. دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګوري په سوات کې د ځان ته پوسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي دا مخکې چا کړي دي، کوم چې ما تاسو ته راوړو. خو ما څنګه راوړو؟ خو عمران خان حکومت اوس کوم ځل راوړلو، زمونږ د نمائندګانو څونه کارونه راوړي دي. نن کوم موټر وې دي، کوم یونیورسيټیان دي، کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جماعتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی. دا ټول هر څه چې مونږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي، زموږ لپاره کړي دا. نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړي، تاسو په نورو مرګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده په هغې باندې ما ټول قوم سره اپیل هم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی. خو یاد ساتئ که فرض که دوی کنټرولمنټ پلان جوړو دغې ته به دغسې ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کېږي. مونږ به یې جوړو، دوی به راځي او ورانوي به او ځان به پکې جوړوي. د دې شیزونو اجازت نشته. ما پوښتنو خپل امن دپاره، د خپل ترقۍ دپاره، د خپل خوشحالۍ دپاره زه به راسره همیشه ولاړ یم. تاسو به هم ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، زه ستاسو اواز یم، زه به ستاسو اواز جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور راتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي. زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه سره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وایي سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سوات یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قومه خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي، د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا په پښتو کې خبره کوم. خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي.
میرے پاکستانیوں، آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں۔ وہ دو اہم نکات، پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے، جو ناحق جیل میں ہے، بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں، ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا، اس نقطے پہ سب کو بلایا، اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے، اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا۔ اور انشاءاللہ میری یہ قوم، جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے علاقے کے لوگ ہیں، لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے۔ دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا، اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے۔ یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے۔ اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے، لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے، ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے، تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے، تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو دو فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر ایک۔ اور نمبر ٹو کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے، ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے۔ یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ جب پختو کس طرح سے رسو خبرکم زما پختنو
تاسو ته پته ده چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي. د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو. او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولای شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم زما قوم تاسو ګواهی چې ما ځان به کور کو، خو تاسو مې به کور نه کړی. نو زه تاسو ته نن یو ریکوست کوم کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته ویلو، بجلی حکیم صاحب ته ویلو، نور مرګر ته ویلو چې دا قوم راکوند کا زورته خبره کومه. خبره دا ده چې ما څه کولای شو ما کړی دي، زه نن هم تاسو आवाज جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو ملکنډ والا ته ټول ته وایي چې خپل امن به یقیني جوړوي. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پیښور والا، د ټول زما ډیره مرګرتیا کړو کله چې ما تاسو ته لپاره आवाज چتو دوی په یوازې نه پرې زموږ خلک دي، دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم تاسو د ویلج کونسل کمیټیان دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو خپل قومون سره میلاو شي. که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ترازی ډایرکټ په جماعتونو کې اعلان نه کوي، په شریک باندې پسې راوځي، زه بدل आवाज ته توم، زه بدل مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوي. ځکه کنن زه در په در یم، ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړی، ما تاسو کور نه وران نشي، تاسو به کور نه شي، زموږ خويندې مې سرتوري نشي. نو دا سره زما امانت ته درته ریکوست کوم، درته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي. دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګوري په سوات کې د ځان ته پوسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو، خو ما څنګه راوړو؟ خو عمران خان حکومت اوس کوم ځل راوړلو، زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي. نن کوم موټر وې دي، کوم یونیورسيټیان دي، کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جماعتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی، دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي، ازمون لپاره کړی دا. نو موږ ټول بر عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړی، تاسو په نور مرګرتیا کوي. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنت منصوبه ده پاکي باندې ما ټول قوم سره اپیل کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی. خو یاد ساتئ که فرض کړو کنټرولمنت پلان جوړو دغه ته دغه څه ودرې کو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ رچا دا دغه نه منو چې کله زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي، کله زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي، کله زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي، مونږ به جوړاو دوه راځي ورانی به او ځان پکې جوړي. د دې شتون اجازه نشته. ما پښتنو خپل امن لپاره، خپل ترقۍ لپاره، د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم. تاسو به مو ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، زه ستاسو اواز یم، زه به ستاسو اواز جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغه په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي، که زما مور لګېدلي خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې را خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه سره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وایي سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سوات یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي، د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم ستاسو سره په پښتو کې خبره کوم، خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. मेरे पाकिस्तानियों, आज स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं. वो दो अहम नुकात, पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है, जो नाहक जेल में है, बुशरा बीबी
جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہیں، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں، ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا، اس نقطے پہ سب کو بلایا، اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے، اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا، اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں، لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے۔ دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا، اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے۔ یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے۔ اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے، لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے، ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے، تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے، تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1، اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے، اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے، ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے، یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں، اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ زه پښتو کې ستاسو سره څو خبرې کوم زما پښتنو، تاسو ته پته ده چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلین اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو، او الحمدلله
په ما باندې ډېر پرشر وو، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه یې. ما ته وی چې اسمبلی رکن باندې جوړېږي، د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل. خو زه د خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه یې چې ما ځان بې کوره کړو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ. نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم د کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، بجلی حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راکوڼ کړه. زه ورته یوه خبره کوم، خبره دا ده چې ما څه کولی شم هغه کړي دي. زه به نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه به بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټولو ته ووایئ چې خپل امن به یقیني جوړوئ. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن دپاره اواز کېږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پېښور والا، د ټول زما ډېره ملګرتیا کړې وه. کله چې ما ستاسو دپاره اواز چوتو، دوی به یوازې نه پرېږدي، زموږ خلک دي، د دوی دپاره به اواز چوتوئ او خپل طرف ته به تاسو امن یقیني جوړوئ. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلي کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانې دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومونو سره میلاو شئ. که کوم ځای کوم تاسو ته ښکارېدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرکټ په جوماتونو کې اعلان نه کوئ، په شریکه باندې پسې راوځئ. زه به دله اواز چوتوم، زه به دله مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوئ. ځکه که نن زه در په در یم، ما د خپل خلکو باندې سمجوته نه کړې، ما ستاسو کورونه وران نه شي، تاسو بې کوره نه شئ، زموږ خویندې میندې سرتورې نه شي. نو دا سره زما امانت دی، زه درته ریکویسټ کوم، زه درته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوئ. دویمه خبره، زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې دی، عمران خان. نن تاسو ګورئ په سوات کې د ځانه تپوس وکړئ، زه ستاسو نه تپوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو؟ خو ما څنګه راوړو؟ خو د عمران خان حکومت ځکه مې دله راوړلو، زمونږ د نمایندګانو څونه کارونه راوړي دي. نن که موټر وې دي، که یونیورسټیان دي، که کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جوماتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی، دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وه کړې، زموږ لپاره کړې ده. نو موږ ټول به د عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو، په دې کې همیشه تاسو ملګرتیا کړې، تاسو په نورو هم ملګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده، په هغې باندې ما ټول قوم سره اپیل هم کړی و، تاسو احتجاج هم کړی دی. خو یاد ساتئ که فرض که دوی د کنټرولمنټ پلان جوړو، دغې ته به دغسې ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کېږي. مونږ به یې جوړوو، دوی به راځي او ورانوي به او ځان به پکې جوړوي. د دې شیزونو اجازت نشته. ما پښتنو خپل امن دپاره، د خپل ترقۍ دپاره، د خپل خوشحالۍ دپاره زه به راسره همیشه ولاړ یم، تاسو به هم ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، زه ستاسو اواز یم، زه به ستاسو اواز جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه په خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور راتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي، که زما مور لګېدلې خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه راسره ولاړ یم، تاسو په ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وایي سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سوات یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قومه خریداره خوښمونی، او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونی، ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونی. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي، د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم، ستاسو سره بیا په پښتو کې خبره کوم، خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. मेरे पाकिस्तानियों, आज स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं. वो दो अहम नुकात, पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है, जो नाहक जेल में है, बुशरा बीबी जो उनकी अहलिया सिर्फ और सिर्फ उनके साथ वफा की वजह से वो जेल में है, उनके ऊपर जुल्म हो रहा है. हमारे कारकुनान और क़ियादत यास्मीन राशिद साहिबा जैसी ख़वातीन वो नाहक जेलों में है. उनकी रिहाई के लिए हमने तहरीक का आगाज़ किया. इस नुक्ते पे सबको बुलाया
اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے، اپنی قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا. اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں، لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا، اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے. یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے. اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں. تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے. ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم. تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے. تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے. کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے. آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں. اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1. اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے. اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے. اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے. ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے. یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں. اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا. زه پښتو کې ستاسو سره څو خبرې کوم. زما پښتنو تاسو ته پته ده چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای. الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو. او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي د مړ کولو، زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ.
زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته ویلو، فضلي حکیم صاحب ته ویلو، نور مرګرو ته ویلو چې دا قوم راکوند کا زه ورته خبره کوم. خبره دا ده چې ما څه کولای شو ما کړی دي، زه نن هم تاسو आवाज جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو ملکنډ والا ته ټول ته وایي چې خپل امن به یقیني جوړوي. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پیښور والا، د ټول زما ډیره مرګرتیا کړو کله چې ما تاسو ته لپاره आवाज چتو دوی په یوازې نه پرې زموږ خلک دي، دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم تاسو د ویلج کونسل کمیټیان دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو خپل قومون سره میلاو شي. که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول تر ترازی ډایرک په جماعتونو کې اعلان نه کوي، په شریک باندې پسې راوځي، زه بدل आवाज ته توم، زه بدل مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوي. ځکه کنن زه در په در یم، ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړی، ما تاسو کور نه وران نشي، تاسو به کور نه شي، زموږ خويندې مې د سرتوري نشي. نو دا سره زما امانت ده، زه ته ریکوست کوم، زه ته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي. دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګوري په سواد کې د ځان ته پوسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو، خو ما څنګه راوړو؟ خو عمران خان حکومت اوس کوم ځل راوړلو، زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي. نن که موټر وې دي، که یونیورسيټیان دي، که کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جماعتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی، دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي، زموږ لپاره کړي دا. نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړي، تاسو په نور مرګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده پاکي باندې ما ټول قوم سره اپیلوم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی، خو یاد ساتئ که فرض کړو کنټرولمنټ پلان جوړو دغه ته دغه څه ودرې کو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ رچا دا دغه نه منو چې کله زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي، کله زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي، کله زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي، مونږ به جوړاو دوه راځي او رانی به او ځان په کې جوړي. د دې شتون اجازه نشته. ما پښتنو خپل امن لپاره، خپل ترقۍ لپاره، خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم. تاسو به مو درېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، تاسو आवाज یم، زه به تاسو आवाज جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله غستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي، که زما مور لګېدلې خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې را خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه سره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وی سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سواد یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قوم خریداره خوښمونی او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونی ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونی. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي، د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم. ستاسو سره په پښتو کې خبره کوم، خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. मेरे पाकिस्तानियों, आज स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं. वो दो अहम नुकात, पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है, जो नाहक जेल में है, बुशरा बीबी जो उनकी अहलिया सिर्फ और सिर्फ उनके साथ वफा की वजह से वो जेल में है, उनके ऊपर जुल्म हो रहा है. हमारे कारकुनान और क़ियादत यास्मीन राशिद साहिबा जैसी ख़वातीन वो नाहक जेलों में है. उनकी रिहाई के लिए हमने तहरीक का आगाज़ किया, इस नुक्ते पे सबको बुलाया और इंशाअल्लाह मैं अपने पूरे पाकिस्तानी कौम को आज इस जरगे की तरफ से, अपने कौम की तरफ से यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह जब इस्लामाबाद की तरफ काफ़िले बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि तारीख़ का सबसे बड़ा काफ़िला आपको इस इलाके से नज़र आएगा. और इंशाअल्लाह मेरी ये कौम,
جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں، لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے۔ دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتوں میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا، اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے۔ یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے۔ اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے، لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے۔ ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے۔ تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے۔ ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے، یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ جب پختو کی تاسو سره سو خبرې کوم زما پښتنو، تاسو ته پته ده چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو، او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن باندې جوړېږي، د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل، خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ۔ نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم، کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، بجلی حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راکوڼ کړه، زه ورته یوه خبره کومه، خبره دا ده چې ما څه کولی شو ما هغه کړي دي، زه به نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه به بیا هم جوړېږم، خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټول ته ووایه چې خپل امن به یقیني جوړوئ،
په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي د جنوبي اضلاع والا د سابقه فاټا والا د پیښور والا د ټول زما ډیره مرګرتیا کړو کله چې ما ستاسو لپاره आवाज چتو دوی په یوازې نه پرې زموږ خلک دي دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیان دي دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي کونسلران دي نو د خپل قومونو سره میلاو شي که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول تر ترازی داریک په جماعتونو کې اعلان نه کوي په شریک باندې پسې راوځي زه بدل आवाज ته زه بدل مهم شروع کوم خو په خپل امن به سمجوته نه کوي ځکه کنن زه در په در یم ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړی ما تاسو کورونه وران نشي تاسو به کور نه شي زموږ خويندې مې د سرتوري نشي نو دا سره زما امانت ته زرته ریکوست کوم زرته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان نن تاسو ګوري په سواد کې د ځان ته پوسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو خو ما څنګه راوړو خو عمران خان حکومت زکه مې دل راوړلو زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي نن که موټر وې دي که یونیورسيټیان دي که کالجونه دي که سړکونه دي که هیلث کارډونه دي که نور ریلیف شیزونه دي که جماعتونو کې سولرایز کول دي که ټوریزم دی دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي زموږ لپاره کړي دا نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړي تاسو په نور مرګرتیا کوئ او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه را پاکي باندې ما ټول قوم سره فلم کړي او تاسو احتجاج هم کړی رہے خو یاد ساتئ که فرض کړو کنټرولمنټ پلان ورو دغه ته دغه څه ودرې کو څنګه چې خپل امن ته ولاړو مونږ رچا دا دغه نه منو چې کله زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي مونږ به جوړاو دوه راځي او رانی به او ځان په کې جوړي د دې شتون اجازه نشته ما پښتنو خپل امن د پاره د خپل ترقۍ د پاره د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم تاسو به مو درېږئ په دې به سمجوته نه کوئ زه په هر ځای کې یم تاسو आवाज یم زه بس تاسو आवाज جوړېږم ما چې د دوسر کوم مقابله غستې ده هغه صرف یو ده چې نور خلک چې کوم دي هغه په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عہدو او تمغو لپاره هغه په خپل قوم باندې سمجوتې لپاره هم راغله زه راغله په سیاست دی او چې ما چې زما ککور ورتاوي دوه خدای نور چا کور نه من ورتاويږي زما مور لګېدلی خو بل چا مور باندې لګي ما تاسو ته مخکې خبره کړو او ما ثابت کړه زه سره ولاړ یم تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ په امن به سمجوته نه کوئ الله یو همیشه خوشاله ساته په اتفاق ساته وسیال پښتون یم فطرت مې د عقاب ده مین پسوات یم مقصد مې انقلاب ده والسلام بسم الله الرحمن الرحیم چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر ده د پښتون قوم خریدار خوخمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو ما ته وایي چې غدار خوخمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو په ایمان واوره سالاره خوخمونه زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم ستاسو په اجازه سره دوه خبرې کم چې ډېرې اهم دي د کم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي میرے پاکستانیوں آج स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं वो दो अहम नुकात पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है जो नाहक जेल में है बुशरा बीबी जो उनकी अहलिया सिर्फ और सिर्फ उनके साथ वफा की वजह से वो जेल में है उनके ऊपर जुल्म हो रहा है हमारे कारकुनान और क़ियादत यास्मीन राशिद साहिबा जैसी ख़वातीन वो नाहक जेलों में है उनकी रिहाई के लिए हमने तहरीक का आगाज़ किया इस नुक्ते पे सबको बुलाया और इंशाअल्लाह मैं अपने पूरे पाकिस्तानी कौम को आज इस जरगे की तरफ से अपने कौम की तरफ से यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह जब इस्लामाबाद की तरफ काफ़िले बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि तारीख़ का सबसे बड़ा काफ़िला आपको इस इलाके से नज़र आएगा और इंशाअल्लाह मेरी ये कौम जिन्होंने इस इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट दिया जिन्होंने बल्दियात में भी पूरा रिजल्ट आपको दिया जिन्होंने पिछले इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट आपको दिया इंशाअल्लाह न सिर्फ स्वात बल्कि पूरा मलाकंड रीजन जो है आज तो यहाँ पे सिर्फ स्वात मेरे हल्के के लोग हैं लेकिन मलाकंड रीजन से भी इंशाअल्लाह मैं खुद बात करूँगा
اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکن ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے۔ دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتوں میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا، اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے۔ یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے۔ اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے، لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے۔ ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے۔ تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے، اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے۔ ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے۔ یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ جب پختو کی تاسو سره سو خبرې کوم زما پښتنو، تاسو ته پته را چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پختونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو، او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي، د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه یې چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ. نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم، کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، بجلی حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راغونډ کړه. زه ورته یوه خبره کوم، خبره دا ده چې ما څه کولی شم هغه کړي دي. زه به نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه به بیا هم جوړېږم، خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټول ته ووایئ چې خپل امن به یقیني جوړوئ. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن دپاره اواز کېږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پېښور والا، د ټول زما ډېره ملګرتیا کړې وه. کله چې ما ستاسو دپاره اواز چوتو، دوی به یوازې نه پرېږدي، زموږ خلک دي، د دوی دپاره به اواز چوتوئ او خپل طرف ته به تاسو امن یقیني جوړوئ. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلي کې چې
چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانې دي دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي کونسلران دي نو د خپل قومونو سره میلاو شي که کم ځای کوم تاسو ته ښکارېدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي ډایرکټ په جوماتونو کې اعلان نه کوئ په شریکه باندې پسې راوځئ زه به دله اواز تتوم زه به دله مهم شروع کوم خو په خپل امن به سمجوته نه کوئ ځکه که نن زه در په در یم ما د خپل خلکو باندې سمجوته نه کړې ما چې تاسو کورونه وران نه شي تاسو بې کوره نه شئ زموږ خویندې میندې سرتورې نه شي نو دا سره زما امانت دی زه درته ریکویسټ کوم زه درته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوئ دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان نن تاسو ګورئ په سوات کې د ځانه تپوس کوئ زه تاسو نه تپوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو خو ما څنګه راوړو خو عمران خان حکومت ځکه مې دله راوړلو زمونږ د نمایندګانو څونه کارونه راوړي دي نن که موټر وې دي که یونیورسټیان دي که کالجونه دي که سړکونه دي که هیلث کارډونه دي که نور ریلیف شیزونه دي که جوماتونو کې سولرایز کول دي که ټوریزم دی دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړې زموږ لپاره کړې ده نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو ملګرتیا کړې تاسو په نورو ملګرتیا کوئ او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده په هغې باندې ما ټول قوم سره اپیل هم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی خو یاد ساتئ که فرض که دوی کنټرولمنټ پلان جوړو دغې ته به دغسې ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کېږي کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کېږي کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کېږي مونږ به یې جوړو دوی به راځي او ورانوي به او ځان به پکې جوړوي د دې شیزونو اجازت نشته ما پښتنو خپل امن دپاره د خپل ترقۍ دپاره د خپل خوشحالۍ دپاره زه به راسره همیشه ولاړ یم تاسو به هم ودرېږئ په دې به سمجوته نه کوئ زه په هر ځای کې یم زه ستاسو اواز یم زه به ستاسو اواز جوړېږم ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کورونه به نه راتاوېږي که زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه زه سره ولاړ یم تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ په امن به سمجوته نه کوئ الله یو همیشه خوشحاله ساته په اتفاق ساته وایي سیال پښتون یم فطرت مې د عقاب دی مین په سوات یم مقصد مې انقلاب دی والسلام بسم الله الرحمن الرحیم چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی د پښتون قومه خریداره خوښمونی او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو ما ته وایي چې غداره خوښمونی ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو په ایمان واوره سالاره خوښمونی زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره په پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي मेरे पाकिस्तानियों आज स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं वो दो अहम नुकात पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है जो नाहक जेल में है बुशरा बीबी जो उनकी अहलिया सिर्फ और सिर्फ उनके साथ वफा की वजह से वो जेल में है उनके ऊपर जुल्म हो रहा है हमारे कारकुनान और क़ियादत यास्मीन राशिद साहिबा जैसी ख़वातीन वो नाहक जेलों में है उनकी रिहाई के लिए हमने तहरीक का आगाज़ किया इस नुक्ते पे सबको बुलाया और इंशाअल्लाह मैं अपने पूरे पाकिस्तानी कौम को आज इस जरगे की तरफ से अपने कौम की तरफ से यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह जब इस्लामाबाद की तरफ काफ़िले बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि तारीख़ का सबसे बड़ा काफ़िला आपको इस इलाके से नज़र आएगा और इंशाअल्लाह मेरी ये कौम जिन्होंने इस इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट दिया जिन्होंने बल्दियात में भी पूरा रिजल्ट आपको दिया जिन्होंने पिछले इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट आपको दिया इंशाअल्लाह न सिर्फ स्वात बल्कि पूरा मलाकंड रीजन जो है आज तो यहाँ पे सिर्फ स्वात मेरे हल्के के लोग हैं लेकिन मलाकंड रीजन से भी इंशाअल्लाह मैं खुद बात करूँगा और पूरे पाकिस्तान से बात करूँगा लेकिन मलाकंड रीजन चूँकि मेरा रीजन है तो इंशाअल्लाह वो आपको मायूस नहीं करेगा और आप अपनी कोशिश जारी रखिए दूसरी एक चीज़ इसलिए मैं मुख्तसर बात आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पश्तो में ज़रा बात करनी है लेकिन आपने चंद दिनों पहले देखा था कि काटलंग मर्दान में एक ड्रोन अटैक हुआ था
اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے۔ یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے۔ اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے۔ لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے۔ ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے۔ تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے۔ ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے۔ یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ جب پختو کی تاسو سره سو خبرې کوم زما پښتنو، تاسو ته پته را چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پختونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو، او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن باندې جوړېږي د مړ کولو، زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب سس چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ. نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم، د کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، بجلي حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راکوڼ که زه ورته یوه خبره کومه، خبره دا ده چې ما څه کولی شم هغه کړي دي. زه نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم، خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټول ته ووایئ چې خپل امن به یقیني جوړوئ. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن دپاره اواز کېږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پېښور والا، د ټول زما ډېره ملګرتیا کړې وه. کله چې ما ستاسو دپاره اواز چوتو، دوی به یوازې نه پرېږدي، زموږ خلک دي، د دوی دپاره به اواز چوتوئ او خپل طرف ته به تاسو امن یقیني جوړوئ. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلي کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانې دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومونو سره میلاو شئ. که کم ځای کوم تاسو ته ښکارېدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرکټ په جوماتونو کې اعلان نه کوئ، په شریکه باندې پسې راوځئ، زه به دله اواز چوتوم، زه به دله مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوئ. ځکه که نن زه در په در یم،
ما د خپل خلکو باندې سمجوته نه کړې، ما چې تاسو کورونه وران نشي، تاسو به کور نشي، زموږ خويندې میندې سرتوري نشي. نو دا سره زما امانت ده، زه ته ریکوست کوم، زه ته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوئ. دویمه خبره، زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګوري په سواد کې د ځانه تاسو کې تاسو ته تاسو کومه چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي دا مخکې چا کړي دي، کوم چې ما تاسو ته راوړو خو ما څنګه راوړو، خو عمران خان حکومت اوس کوم ځل راوړلو، زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي. نن که موټر وې دي، که یونیورسيټیان دي، که کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جماعتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی، دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي، زموږ لپاره کړي ده. نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړي، تاسو په نور مرګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه را پاکي باندې ما ټول قوم سره اپیلوم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی، خو یاد ساتئ که فرض کړو کنټرولمنټ پلان جوړو دغه ته دغه څه ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي، کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي، کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي، مونږ به جوړو دوه راځي او رامي به او ځان پکې جوړي. د دې شتون اجازه نشته. ما پښتنو خپل امن لپاره، د خپل ترقۍ لپاره، د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم. تاسو به مو ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، زه ستاسو اواز یم، زه به ستاسو اواز جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کورونه به نه راتاوېږي، که زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې را خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه در سره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وی سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سواد یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سواد غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي، د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم. ستاسو سره په پښتو کې خبره کوم، خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. मेरे पाकिस्तानियों, आज स्वात का ये जरगा दो अहम नुकात पे हमने बुलाया है और इसका फैसला भी हम आपको सुनाते हैं. वो दो अहम नुकात, पहला ये कि इमरान खान जो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है, जो नाहक जेल में है, बुशरा बीबी जो उनकी अहलिया सिर्फ और सिर्फ उनके साथ वफा की वजह से वो जेल में है, उनके ऊपर जुल्म हो रहा है. हमारे कारकुनान और क़ियादत यास्मीन राशिद साहिबा जैसी ख़वातीन वो नाहक जेलों में है. उनकी रिहाई के लिए हमने तहरीक का आगाज़ किया, इस नुक्ते पे सबको बुलाया और इंशाअल्लाह मैं अपने पूरे पाकिस्तानी कौम को आज इस जरगे की तरफ से, अपने कौम की तरफ से यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह जब इस्लामाबाद की तरफ काफ़िले बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि तारीख़ का सबसे बड़ा काफ़िला आपको इस इलाके से नज़र आएगा. और इंशाअल्लाह मेरी ये कौम जिन्होंने इस इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट दिया, जिन्होंने बल्दियात में भी पूरा रिजल्ट आपको दिया, जिन्होंने पिछले इलेक्शन में भी 100% रिजल्ट आपको दिया, इंशाअल्लाह न सिर्फ स्वात बल्कि पूरा मलाकंड रीजन जो है, आज तो यहाँ पे सिर्फ स्वात मेरे हल्के के लोग हैं, लेकिन मलाकंड रीजन से भी इंशाअल्लाह मैं खुद बात करूँगा और पूरे पाकिस्तान से बात करूँगा. लेकिन मलाकंड रीजन चूँकि मेरा रीजन है तो इंशाअल्लाह वो आपको मायूस नहीं करेगा और आप अपनी कोशिश जारी रखिए. दूसरी एक चीज़, इसलिए मैं मुख्तसर बात आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पश्तो में ज़रा बात करनी है, लेकिन आपने चंद दिनों पहले देखा था कि काटलंग मर्दान में एक ड्रोन अटैक हुआ था और उस ड्रोन अटैक में निहत्ते मासूम बेगुनाह पाकिस्तानी शहरी शहीद हुए थे. ये इतने बेशर्म है कि मीडिया पे रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से बयानिया बनाया जा रहा है कि दहशतगर्द मारे गए. अब जिस हल्के से आज मैं मुखातिब हूँ
اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے، اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں۔ تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے، لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے، ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے۔ تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے۔ کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے۔ آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا، ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے، اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں۔ اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی، انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے، اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے، اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے۔ ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے، یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ زه پښتو کې تاسو سره څو خبرې کوم زما پښتنو، تاسو ته پته را چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو، او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي، د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل، خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګواه چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ۔ نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم، د کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، فضلي حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راکوڼ که، زه ورته یوه خبره کومه، خبره دا ده چې ما څه کولی شو ما هغه کړي دي، زه نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم، خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټول ته ووایئ چې خپل امن به یقیني جوړوئ۔ په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن دپاره آواز کېږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پېښور والا، د ټول زما ډېره ملګرتیا کړې وه کله چې ما ستاسو دپاره آواز چوتو، دوی به یوازې نه پرېږدي، زموږ خلک دي، د دوی دپاره به آواز چوتوئ او خپل طرف ته به تاسو امن یقیني جوړوئ۔ د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلي کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانې دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومونو سره میلاو شئ، که کوم ځای کوم تاسو ته ښکارېدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرکټ په جوماتونو کې اعلان نه کوئ، په شریکه باندې پسې راوځئ، زه به دله آواز چوتوم، زه به دله مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوئ، ځکه که نن زه در په در یم، ما د خپل خلکو باندې سمجوته نه کړې، ما چې تاسو کورونه وران نشي، تاسو بې کوره نشئ، زموږ خویندې میندې سرتورې نشي، نو دا سره زما امانت دی، زه درته ریکویسټ کوم، زه درته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوئ۔ دویمه خبره، زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان، نن تاسو ګورئ په سوات کې د ځانه تپوس وکړئ، زه تاسو نه تپوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو؟
خو ما څنګه راوړو خو د عمران خان حکومت او ځکه مې دله راوړلو زموږ د نمایندګانو رسونه کارونه راوړي دي نن که موټر وې دي که یونیورسټیان دي که کالجونه دي که سړکونه دي که هیلث کارډونه دي که نور ریلیف شیزونه دي که جوماتونو کې سولرایز کول دي که ټوریزم دی دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړې زموږ لپاره کړې ده نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو ملګرتیا کړې تاسو په نورو ملګرتیا کوئ او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده په هغې باندې ما ټول قوم سره اپیل هم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی خو یاد ساتئ که فرض که دوی کنټرولمنټ پلان جوړو دغې ته په دغسې ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کېږي کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کېږي کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کېږي مونږ به یې جوړو دوی به راځي او ورانوي به او ځان به پکې جوړوي د دې شیزونو اجازت نشته ما پښتنو خپل امن دپاره د خپل ترقۍ دپاره د خپل خوشحالۍ دپاره زه به سره همیشه ولاړ یم تاسو به هم ودرېږئ په دې به سمجوته نه کوئ زه په هر ځای کې یم زه ستاسو اواز یم زه به ستاسو اواز جوړېږم ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي که زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه زه سره ولاړ یم تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ په امن به سمجوته نه کوئ الله یو همیشه خوشحاله ساته په اتفاق ساته وایي سیال پښتون یم فطرت مې د عقاب دی مین په سوات یم مقصد مې انقلاب دی والسلام بسم الله الرحمن الرحیم چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی د پښتون قومه خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو په ایمان واوره سالاره خوښمونه زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي میرے پاکستانیوں آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں وہ دو اہم نکات پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے جو ناحق جیل میں ہے بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا اس نقطے پہ سب کو بلایا اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے دوسری ایک چیز اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے ان کا وہاں سے تعلق ہے اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری ان کی قوم ان کے خاندان اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں جس طرح یہ اٹیک ہوا مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008
میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے. ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم. تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی، انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے. تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے. کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے. آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا. ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے. اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں. اور آج اس جرگے میں جو 2 فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1. اور نمبر 2 کہ یہ جو ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، تو ایک تو میں اپنی صوبائی حکومت سے کہتا ہوں کہ ان کی ہر ممکن امداد کرے. اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹوز کو کہتا ہوں کہ ان کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا، ان کا ہر لمحے ساتھ دینا ہے. اور تیسرا یہ کہ ہم اس جرگے کی طرف سے FIR ان کے اوپر درج کرنے کی سفارش کریں گے اور ہم درخواست دیں گے اور ان کے اوپر FIR بھی کریں گے. ان کا خون ایسے راحق نہیں جانے دیں گے. یہ کوئی اس طرح بے آسرا لوگ نہیں تھے، یہ ایسے نہیں تھے کہ ان کا کوئی تھا نہیں. اور آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے باقی علاقوں میں کیا کچھ کیا ہوگا. زه پښتو کې تاسو سره څو خبرې کوم زما پښتنو. تاسو ته پته را چې نن چې په پاکستان کې خاص کر په خیبر پښتونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي، د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای. الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو. او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن منه جوړېږي، د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولی شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګوایئ چې ما ځان بې کوره کو، خو تاسو مې بې کوره نه کړئ. نو زه تاسو ته نن یو ریکویسټ کوم د کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته هم ویلو، بجلي حکیم صاحب ته هم ویلو، نورو ملګرو ته هم ویلو چې دا قوم راکوڼ کړه. زه ورته یوه خبره کومه، خبره دا ده چې ما څه کولی شم هغه کړي دي. زه نن هم ستاسو اواز جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو، ملکنډ والا ته هم ټول ته ووایئ چې خپل امن به یقیني جوړوئ. په نور خیبر پښتونخوا چې کله هم د امن لپاره آواز کېږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پېښور والا، د ټول زما ډېره ملګرتیا کړې وه. کله چې ما ستاسو لپاره آواز چوتو، دوی به یوازې نه پرېږدي، زموږ خلک دي، د دوی لپاره به آواز چوتوئ او خپل طرف ته به تاسو امن یقیني جوړوئ. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلي کې چې کوم ستاسو د ویلج کونسل کمیټیانې دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومونو سره میلاو شئ. که کوم ځای کوم تاسو ته ښکارېدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرکټ په جوماتونو کې اعلان نه کوئ، په شریکه باندې پسې راوځئ. زه به دله آواز چوتوم، زه به دله مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوئ. ځکه که نن زه در په در یم، ما د خپل خلکو باندې سمجوته نه کړې، ما چې تاسو کورونه وران نه شي، تاسو بې کوره نه شئ، زموږ خویندې میندې سرتورې نه شي. نو دا سره زما امانت دی، زه درته ریکویسټ کوم، زه درته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوئ. دویمه خبره، زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګورئ په سوات کې د ځانه تپوس وکړئ، زه تاسو نه تپوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي کوم چې ما تاسو ته راوړو؟ خو ما څنګه راوړو؟ خو د عمران خان حکومت و ځکه مې دله راوړلو. زمونږ د نمایندګانو څونه کارونه راوړي دي، نن که موټروې دي، که یونیورسټیان دي، که کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جوماتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی،
دا ټول هر څه چې مونږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي زموږ لپاره کړي ده. نو مونږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو ملګرتیا کړې، تاسو په نورو ملګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده په هغې باندې ما ټول قوم سره اپیل هم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی. خو یاد ساتئ که فرض که دوی کنټرولمنټ پلان جوړو دغې ته به دغسې ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کېږي، کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کېږي. مونږ به یې جوړو، دوی به راځي او ورانوي به او ځان به پکې جوړوي. د دې شیزونو اجازت نشته. ما پښتنو خپل امن دپاره، د خپل ترقۍ دپاره، د خپل خوشحالۍ دپاره زه به راسره همیشه ولاړ یم. تاسو به هم ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، زه ستاسو اواز یم، زه به ستاسو اواز جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور راتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي. که زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه راسره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وی سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سوات یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی، د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو، په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کوم چې ډېرې اهم دي د کوم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده، دا کنونشن راغوښتی دی، په اردو کې کول غواړم. ستاسو سره بیا په پښتو کې خبره کوم، خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. میرے پاکستانیوں، آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں. وہ دو اہم نکات، پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے، جو ناحق جیل میں ہے، بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں. ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا، اس نقطے پہ سب کو بلایا اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے، اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا. اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں، لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. دوسری ایک چیز، اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے. یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے. اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں. تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا، مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے.
एक भी दहशतगर्द उस दिन नहीं मारा गया था, सारे आम मासूम। तो आप अंदाजा करें कि अगर सोशल मीडिया के दौर में ये इतना झूठ बोल सकते हैं, नेशनल मीडिया पे इतना झूठ चला सकते हैं, तो उन्होंने आज तक जो मुतालिया पाकिस्तान आपको पढ़ाया और इन्होंने जो तारीख आपको पढ़ाई, इन्होंने कितना झूठ बोला होगा। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि कहानी जो तुमको दिखाई गई है, जो लोरी में तुमको सुनाई गई है, खुदा की कसम वो कहानी नहीं है। तुम्हें बेतहाशा तमाशा दिखाकर कहानी को तुमसे छुपाया गया है। कहानी तो लोगों तुम्हारा लहू है, कहानी तो लोगों तुम्हारा लहू है। आज मैं पूरे पाकिस्तान के सामने इन लोगों को मैंने डॉक्टर अमजद अली, जिन्होंने स्टैंड लिया, जिन्होंने इनको एक्सपोज किया, अपनी कौम के और अपने लोगों का साथ दिया, इनको रियासती जो प्रेशर है उसका भी सामना करना पड़ा और आगे भी करना पड़ सकता है। तो इसलिए आप सबको कहता हूं कि आपने इनका साथ देना है। और मैं इनको ये भी कहता हूं कि इन सब के गुफ्तगू जो है वो आप सबके साथ शेयर करें ताकि आप इनकी फरियाद सुने। और आज इस जरगे में जो दो फैसले हम कर रहे हैं, एक ये कि इमरान खान की जब भी कॉल आएगी, इंशाअल्लाह पूरी जो हमारी कौम है और इस जरगे में जितने लोग शरीक हैं और इनके जितने दोस्त हैं, कारकुनान है, वो सब इंशाअल्लाह इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे, नंबर एक। और नंबर टू कि ये जो हमारे मासूम लोगों को इन्होंने शहीद किया है, तो एक तो मैं अपनी सूबाई हुकूमत से कहता हूँ कि इनकी हर मुमकिन इमदाद करे। अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कहता हूँ कि इनको बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ना, इनका हर लम्हे साथ देना है। और तीसरा ये कि हम इस जरगे की तरफ से FIR इनके ऊपर दर्ज करने की सिफारिश करेंगे और हम दरख्वास्त देंगे और इनके ऊपर FIR भी करेंगे। इनका खून ऐसे राहक नहीं जाने देंगे। ये कोई इस तरह बेआसरा लोग नहीं थे, ये ऐसे नहीं थे कि इनका कोई था नहीं। और आप अंदाज़ा करें कि इन्होंने बाकी इलाकों में क्या कुछ किया होगा। जब पुख्तो की सो खबरें कुम जमा पुख्तनो तौस्त पतरा चिक नंच पाकिस्तान के खासकर खैबर पुख्तनख्वा के कम्बिया द बम बारूद और धमाको हालात रवान दी दिन मख की माता खबर कड़ी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह कि जमा को पाटेम मान वदरे तो न सिर्फ स्वात बल्कि पूरा मलकन डिवीजन प्लान अवल सो स्वात और मलकन डिवीजन के अवल दहशत गर्दी शुरू करूँ, डालरी जंग शुरू करूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह पमा मन डेर प्रेशर हो डेर खबर ने मातवी असम्बली रुकन मन जोड़ेगे द मड़कवलो जमा पसर मानी पैसे वर्कवलो मतलब सस जी कमू देव कोले शो वकड़ल खुजरा खुदे पाक शुक्र अदा को जमा को तासु गवाए कि मां जान बेकोर को खु तासु में बेकोर न कड़ई ज तासु तनन यौ रिक्वेस्ट कोम कम न पारे मा डॉक्टर साहब तुम वइलू बिजली हकीम साहब तुम वइलू नूर मरगर तुम वइलू कि कोम रा कोन का जोरते खबर कोमा खबर दादा कि मां सकवले शो मा कड़ी जव ननुम तासु आवाज जोड़ेगम जव ब्याम जोड़ेगम खुद स्वात और द मलकन डिवीजन खलको मलकन वाले तुम टूल तो हुए खपल अमन बे यकीन जोड़ हुई पनूर खैबर पुख्तनख्वा चिकल हम द अमन द पारावास की दे जुनूबी अजला वाला दे साबिका फाटा वाला दे पेखवर वाला दे टूर जमा ढेर मर गिरचा खड़ो करे मस्ता उस्ता पारावास चतो दो पे आवाज न प्रेरे रजम का खलक थी दो पारा आवाज चतो हुई और खपल तरफ त बतासो अमन यकीन जोड़ हुई द दे सरद वेम खबर दा कि पखपल हर कली के कि कम स्तासु द विलेज काउंसिल कमेटियानी दी द विलेज काउंसिल चिकम नाजिमान दी काउंसलरान दी दो खपल कोमूल सने मेलाव शई कम से कम ताउस तखकारी दल ची ब्या दो हालात खराबोल तरफ तराजी डायरेक्ट पे जुमातुन की लाउन न कोई पे शरीक बाने पे राउ जई जबदल आवाज तोम जबदल मुहिम शुरू कोमा हो पखपल अमन समझौता न कोई जके कनन जदर पदर यमा मन खपल खलक बाने समझौता न कड़ी मा तासो कोर नौरान नशी तासो बेकोर नशी हम खुयन दिमेन दिसर तोरी नशी दर सर जमा मानत ते जर ते रिक्वेस्ट को जर ते इल्तिजा कोमा ची पदी ब कंप्रोमाइज न कोई द्वयम खबरा जमुंगा मशर चिकम दे आगे पे जेल के इमरान खान नन तासु गोरे पे स्वाद के ते जाना तपोसो के तासु तपोस कोमा चिकम तारीखी रिकॉर्डी का उन शिवी दी तामख की चाकड़ी दी कम ची माता उस रावड़ो हो मा संग रावड़ो खुरी इमरान खान हुकूमत हो सकम जल रावड़ो तमु दे नुमाइंदगान रसोन का उन रावड़ी दी नन का मोटर वे दी कई यूनिवर्सिटियां दी कॉलेजों दी का सड़कों दी का हेल्थ कार्डों दी का नूर रिलीफ शिजों दी का जुमातुन के सोलराइज कवल दी का टूरिज्म दे दा टोल हर से जमू कड़ी इमरान खान जमू अमन बांधे जमू प तरक्की बांधे समझौता न वो कड़े आज हम पार कड़ी दा नमू टोल बरी इमरान खान पार चिकम तहरीक चलो पजेगा में शता सुमर गिरतिया कड़ी तासु पनूर उमर गिरतिया कोई और द्रेम शे चिकम दू कंट्रोलमेंट मंसूबरा पाखी बाने मा टोल कौम सरा फिल्म कड़े हो तासु एहतिजाज कड़े रहे खुयात सातई
که فرض کړو د کنټرولمنت پلان جوړو دغه ته دغه څه ودرېږو څنګه چې خپل امن ته ولاړو مونږ د چا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي مونږ به جوړو دوی به راځي ورانې به او ځان پکې جوړي د دې شتون اجازه نشته ما پښتنو خپل امن لپاره د خپل ترقۍ لپاره د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم تاسو به مو ودرېږئ په دې به سمجوته نه کوئ زه په هر ځای کې یم ستاسو اواز یم زه به ستاسو اواز جوړېږم ما چې د دوی سره کوم مقابله اخیستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغو په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور راتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي که زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه زه سره ولاړ یم تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ په امن به سمجوته نه کوئ الله یو همیشه خوشحاله ساته په اتفاق ساته وایي سیال پښتون یم فطرت مې د عقاب دی مین په سوات یم مقصد مې انقلاب دی والسلام